ما مخکې یو جمعه درته ویلي مې کله چې به مسلمان یو تکلیف یا یو آفت او مصیبت راشي د هغې دپاره به دې څه کوي هغې دپاره خو یو دا دی چې که بیماري وي نو دی به ډاکټر ته رجوع کوي یا حکیم طبیب ته د که علاج مسنون دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل علاج کړی دی او د وحی په بنیاد یا د تجربې په بنیاد صحابه کرام ته بعضې څیزونه ښودلي دي لکه کلونجي ښودلی ده چې کلونجي حبة السوداء ورته عربۍ کې وایي شونیز ورته وایي کاله دانه ورته وایي وی فیه شفاء من کل داء الا الموت او بل روایت کې الا الحرم چې په دې کې ما سوا د بوډاوالي او د مرګ نه د هر څیز علاج شته د ثنا صفت یې کړی دی چې د مرګ نه علاوه د هرې بیمارۍ علاج دی د شاتو صفت قرآن شریف کې الله په خپله کړی دی یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس چې د خلکو دپاره د شفا ذریعه ده نو یو چې بیماری راشي نو په هغه بیماری کې به ډاکټر حکیم طبیب ته رجوع کوي یو دا شو دویم به الله ته رجوع کوي د ټولو نه مخکې به الله ته رجوع کوي او الله ته به درخواست وکړي چې یا الله دا بیماری د دا ته لر کا ځکه بیماری راوستونکی او لرې کوونکی د الله عظیم ذات دی اسباب ولا پیدا کی خدا الله عظیم ذات یې لر کوي او د الله ذات یې راولي نو الله ته خو د ټولو نه مخکې رجوع پکار ده او که داسې څه دي چې ظاهري بیماری نه او غم او تکلیفي نو مسلمان له پکار دی چې الله ته رجوع کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم به مسک او عائشه بی فرمای کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا حزبه امر فزع الى الصلاه چې یو پریشانه بر یو کار به پریشانه که بس سره بلاړو مونږ به وکړو دریم زمارونو صدقه ده صدقه نبی علیہ السلام فرمای ترد البلاء مصیبت ختمه یو لوی عالم دی هغه لیکلی دی علامه تنوخی رحمت الله علیه د هغه یو کتاب دی نشوار المحاضره په هغې کې وی یو ښځه وه د هغې زوی چې ترک شوی و غیب شوی پته یې نه لګېده او یو زوی نو دا ښځې غریبه ورپسې ګرځېده او منډې ترړې والې چې یا الله زما دا بچي چا وتښته و چا یې غوا که څه شو بچی سره زړه دردېږي او هغه زمانه کې به خلکو ماشومان تختول نو بیا به خرڅول غلامان به یې جوړول خدای زما بچی به کوم دی چا به وجلي چا غلام به څه به خو هر چا چې څوک نیک سړی و زما ته دعا وکړه چې زما بچی ما غېږې له خدای واپس راوړي چېرته به علماو پسې ګرځېده خدای ته به یې ژړل دعاګانې به کولې یا الله زما بچی زما غېږې له واپس راوله ډېر ګران کار دی الله دې مسلمانو ساتي نو یو ځل دا کور کې ناسته وه روټۍ ته او یو ملنګ یو فقیر په دروازه آواز وکړه خیر راوړی د خدای په نوم الله مو بخا دې فورا یو دوه روټۍ یا روټۍ هر څومره چې وه ترکاري ښه د عزت په شکل واغېشتل او هغه ملنګ یا فقیر یا سوالګر اسو چې وغلی یې ورکړه او ورته یې دا واله د خدای په نوم دې آواز وکړه خو زما بچي زما نه چې ته غیب شوی دی پته یې نه لګي ډېر کوشش مې وکړه الله ته سوال وکړه چې ما له خدای خپل بچی واپس راوړي ویې جواب هغه ویې ښه فقیر لان چې فقیر لان دا کور ته راله څه موده پس یې خدای غزوې پیدا کړ زوی راغی ګورې دعا هم خدای پاک قبلی او چې کومه دعا کې اخلاصي هغه بیا الله خامخا قبلی خو د دعا د قبلېدو ګورې شکلونه دي دا نه چې تاسو غوښتل خدای هغه درکړي کله چې تاسو غوښتل همغه به درکړي خو څه موده پس به یې درکړي کله به هغې کې ستا خیر نه د هغې نه ښه شی به درکړي کله به د هغې په ذریعه د نه ګناه لرې کړي کله به یې د آخرت له وساتي الله ستا په خیر د ما ستا په خیر او شر پوهېږي موږ نه پوهېږي او بل غائب مسلمان چې چاله دعا کوي غائبانه نو رسول الله مبارک فرمایي دا دعا هم خدای پاک قبله
زوی راغی مور ورته ډېر زیاته خوشحاله وی بچې ستا کوم ځای وي خیر زوی ورته خپل ټولې قصې وکړې با مورې دا ځای ته لاړم دا مې وکړل دا تکلیف دا سخته دا راته د خپل سفره قصې ورته وی وی مور یو ځل یو ځنګل کې یو ناشنا قصه درته وکړم یو ځنګل کې بس پیښ شو را باندې لاړم وی هغه ځنګل کې زه ولاړم چې یو زمری را باندې راخطا شو وی چې زمری څنګه راخطا شو مې چې خدای دې بلا سره به څه کوم وی زه په ځمکه سم لاستم چې که دا زمری نیغ تېر شو چېرته او زه ترې بچ شم او دې داسې غړمبېږي وی چې ما ته رانږدې شو د زمري بس زما د دې خېټې د پاسه را ټوپ کو نو یو سړی ورته مخې ته شو زمري یې د دې مرۍ نه کلک ونیوه په هوا کې ونیوه او دا زمري یې داسې د مرۍ نه ونیوه دیکې یې ورکړه چې اخوا یې شغال کو زمري چت والې او برلار یې وکړه وتښتېد او دې سړي اواز وکړه چې لقمة بلقمة دا نوړی بدل په نوړی دا آواز یې وکړه مورې بس مړو ما چیر پار کړی بیم خو څوک سړی و غیب شو بیا ما بیا هم نه لیده بس زمري یې ونیوه د مرۍ نه او په ټوپ کې ونیوه په را ټوپ کې او خو یې شغال که او دا آواز یې وکړه چې لقمة بلقمة د نوړی بدل په نوړی مور ورته بچې تا ته یاد ده چې دا کومه ورځ به وي او مورې ما ته یاد ده پلانکي ورځ وه یا د جمعې یا د خالي یا د اتوار او پلانکي میاشت وه او ټیم کوم وایي پلانکي ټیم الله اکبر مور ډېره خوراک خوشحاله شوه وی بچې هم دقه ټیم یو فقیر راغی او ما هغه له نوړی ډوډۍ ورکړه دقه ټیم چې دا کوم ټیم ته یاد دی دې ټیم کې هغه اواز وکړه د خدای په نوم نو ما یې نوړی راواخېسته روټۍ مې راواخېسته او فقیر له مې ورکړه او فقیر هلته د تغیبي سړی اواز وکړه چې لقمة بلقمة ستا مور هلته نوړی د خدای په نوم ورکړه د الله په نوم یې نوړی ورکړه نو نن الله پاک د هغې بدل خلاص که تم نن د شرمخ نوړی وې نو خدای د شرمخ د نوړی نه وساتلې د هغې لقمې نوړی بدل خدای په نقمه کې بدل کړ صدقه ناشنا شی دی چې رسول الله مبارک فرمایي ترد البلا مصیبت ختمی او موږ بیا مو ته رستو رستو کېږو صدقو ته چې کلم تکلیف راغی زموږ مولوي صاحب خدای پاک دې په قبر انوار نازل کړي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه هغه چې به موږ ناجوړه شو لږ به وکړه ډېرو خو موږ ته به وی بچې یو دم کوی او یو ډاکټر نه علاج هم کوی او صدقه لږه ورکوی صدقه ډېر بهترین شی دی وینه دې توی کړه او چرګ دې حلال کړه ګډ دې حلال کړه وس دې کېږي غوایي دې حلال کړه وینه یې توی کړه غوښه دې په غریبانانو مسکینانو خپلو خپلوانو پار چا تقسیم کړه دې کې د مالدار او د غریب خبره هم نشته د الله په نوم دا کار ما وکړو ته ګوره چې الله ټک پک بدل خلاصوي که نه خلاصوي موږ صدقې ته نه وي موږ د بچو د حفاظت دپاره څه نه کوو څونه پیسې لګوو کورونه جوړو په دیوالونو باندې هغه اوسپنې لګو چې څوک تاوان ونه رسوي جامې جوړې واسکټ سویټر د اوړي جمې صورت چې موږ وایو چې زموږ دا بچي محفوظ شي د مال د حفاظت دپاره موږ څه نه کوو څونه پیسې لګوو د خپل ځان د حفاظت دپاره موږ څومره پیسې لګوو ډېرې زیاتې لګوو او د ټولو نه بهترین د حفاظت شي صدقه د هغه موږ نه کوو هلته لګو پیسې بچې محفوظ شي مال محفوظ کور محفوظ زه محفوظ شم پروا نشته صدقه رسول الله مبارک وي هغه موږ نه کوو پیسې دي زه به یو مثال درکړم یو هلک ناجوړه شي او د هغه دستونه یې ډاکټر له لاړ شي ډاکټر وله نور پیچ دارو ورکړي د دستونو او ظاهر کې به ته وایې خو خو یې نور هم تباه که غر کې که دستونه خو چې کوي وجود کمزوري کېږي لاس پې کار نه کوي بیا خپې رپې ګرځېدی هم نه شي دی څه وکړل تا ته ظاهر کې دا دارو خطرناک ښکارېږي وجود یې راله تباه که بچي نه یې غوښې ودوړولې بچي یې کمزورې که لیکن په حقیقت کې هغه جاړه او دارو د بچي د فایدې دپاره هغه دستونه چې هغه فاسده ماده تې وځي که نه او دستونه ختم شي بیا دا د وجود ته ګوره دا به ترقي وکړي دا به بیا معده مزېداره شي کلبې مزېدار شي نو الله ته خشته سړی جوړ کړي دقسې صدقه ده ظاهر کې خو سړی پیسې لاړې خو قرآن وایي یربي الصدقات اخرت کې هم غټوي د یوې کجورې نه د غر عمره جوړوي او دنیا کې هم خدای د هغې بدل په زیاته ورکوي او د سود او د حرام مال مثال څه دی لکه د یو سړي لاس پړسېدلي دننه پکې نو دی او پیپ دی
ظاهر کې خو غټ ښکاري سرب ښکاري او خو لاس خو غټ دی سرب دی لیکن په دننه ګند دی ګند دی مثال شو دقسې زما وروڼو صدقه دا بهترین سیز دی د مصیبت د رد دپاره الله ورسره مصیبت ختموي او دنیا کې خدای پاک بدل ورکوي